سره تو په کرن لګې اړ دې تر موبایل تصویر کونی زنه کونی مسن باوی نه مزار دې سپېسې تو ټنشن نه کې تک باوی نه روپی دګنی نه در تک نه کیمرا تک نه مامي نه فوټو بیا نه مامو را تک جی اے گل خان ہے کٹا سگرال تو پیر کا درار تو اے تک نہ باوی نے مزار ہے اے کے پیچھے کے لگ پئی ایمبولنس نورا دیو زلیل تو نہ آخنے